د افغانستان اسلامي جمهوری ریاست ادیب او محقق ښاغلي سیال کاکړ ته د علامه سید جمال الدین افغان دولتي نښان د ورکړې په اړه فرمان. ادیب او محقق ښاغلي ولی محمد خان سیال کاکړ د پښتو پر فولکلوري ادب او دغه ډول نورو ادبي برخو کې تر شپږ دیرشو ډېر کتابونه لیکلي، ژبې او ادب ته د خدمت په لاره کې د قدر وړ کړنې ترسره کړې دي. د علامه سید جمال الدین افغان دولتي نښان ورکړه منظوروم. زه په ژوند کې د ګران افغانستان جمهور رئیس او دغه ګران وطن ادیبانو، پوهانو، عالمانو زه په ژوند کې تشویق کړم. که څه هم زما عمر دا وخت زه څلور اتیا کلن یم، خو داسې په دې وخت کې زه قدرت له داسې ناوړو پیښو سره مخامخ کړم چې د ما چې په ژوند کې کوم هدف ځان ته ټاکلی و، اوس زه هغه حوصله نه لرم. ما تقریبا شپېته کاله مخکې د پښتو په ادبي او علمي میدان کې ګام کېښو. تر دا وخته پورې زما تقریبا پنځوس کتابونه چې په هغه کې کوچني او لوی شامل دي چاپ شوي دي. ما دا کار په دې نیت نه دی کړی چې زه پر افغان ملت احسان کوم، بلکې دا زما ملي فریضه وه چې زه دې په خپل ژوند کې یو داسې هدف وټاکم چې دا هدف په رڼا کې زه و ګرانې پښتو و درنو پښتنو افغانانو او خپل ګران وطن ته د زړه په مینه او په پښتني اخلاص خدمت وکړم. زه نه پوهېږم چې زه به په دې کار کې څومره بریالی شوی یم. البته دا ساینس او ټکنالوژي په دې دوره کې چې د بده مرغه د کتاب اهمیت بیخي ختم شوی دی، زه په خپلو ځوانانو او تنکیو بچیانو باندې غږ کوم چې تاسې باید کتاب ته شا ورسرمه نه کړئ. موږ په خپلو کتابو ژوندي یو، موږ په خپل ادب، په خپل کلتور، په خپل تاریخ، په خپل تاریخي او ادبي مشاهیرو ژوندي یو. ښه مې په یاد دي چې هغه وخت ما په پوهنځي کې درس وایه، نو په پښتو کې بیخي لږ کتابونه وو. یو خو زموږ د کلاسیک ادب لکه حضرت عبدالرحمان بابا او خوشحال خان خټک، دا دوی څرګندې څېرې وې
او د دوی کتابونه په مارکیټ کې هم په پېښور کې موجود بود.